علیکم سپنا روغ صحت پروگرام کې ځل بیا ستاسو وړاندې حاضر ده تاسو ته ډیر ډیر د اخلاص او د مینې سلامونه در رسوم څنګه یې تاسو ورځې شپې مو خیر تیرې شوې الله تاسو ټول روغ صحت در کې زموږ پروگرام د صحت ساتر له خبرې اترې روغ صحت پروگرام دی په دې کې تاسو لایف کالز مونږه خلو ورسره ورسره زموږ کوشش دا وي چې تاسو سره مختلفو بیماریانو باندې خبرې اترې هم وکړو او زیاتر کوشش زموږ دا وي چې کومې بیماریانې ډېرې عام وي او مونږه بالکل معمولی شانتی غنو یا بیا داسې چې د موسم په لحاظ سره وي نو پاغه باندې زماز لو غوړی سیره میډم حشمت سره زو غنې غم خبرې ور سره وکم چې هغه تاسو پی کی په تفصیل سره چې مونږه تاسو داسې مشکلات پکې ناراضي پکور کې په داسې بیماریانو کې او اسپیشلی د ماشومانو په حواله سره ډیره زیاته پریشان کیږم چې یره کمې روزو کې دا شپې او ورځې چینج کیږي ماشومانو تبی شي یا ماشومانو الټی شي ډایریا شي عام بیماریانې وړې وړې خو ماشومان د ډېر زور اخلاص پلاس کی نما کوشش ته چې په دې باندې خبرې اترې کو نن هم کومه ته ان شاء الله ټایم ملو شو نو د ماشومانو په دې وړو وړو بیماریانو باندې به موږ خبرې کوو ځکه چې دغه وړو وړو خبرې چې دي او وړو وړو کم دغه حرکتونه دي هغه په دې وړو وړو بیماریانو باندې ډېر زور لړ شي خلاص شي نو خبرې ترې به هم کوو ورسره ورسره بستا کال هم شامل وو خو په سټارټ کې ورکوټي شانتي ریکوست ته کوم چې که ستاسو کال ملو شو نو ډېر په مشکل سره ملاویږي رسو د ټي وي واسطې هغه باندې ساتي او که ستاسو ټیسټونه نږدې نږدې کړي وي د خپل بیمارۍ سره ریلیټډ نو هغه ټول مخې ته کېږدئ که تاسو پړه لیکئ خو خبره ده که تاسو پړه لیکنی نو څوک پړه لیکه کس ځان سره لازمي کینوئ چې هغه ستاسو ټیسټ رپورټ چې دي هغه مونږ ته لوستلی شي ډېر ټایم به مو نه ویسټ کوم د پروګرام آغاز به کوو بسم الله به کوو اول میں نمائش بسر علیہ السلیکو السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا سنگال دے شکر الحمدللہ جی وقت خطیری گی الحمدللہ او جسنگا حالات روان دی جسنگا واقعات روان دی ہر بندہ خود کشے تزان جوڑ کرے دی اللہ دی پہر چاہ باندے رہا ہم کی فضلو کی حالات ہم دیر زیاد سختی او چتا سو ملکی حالات ته ګوري کدا خلکو حالات ته ګوري نو سم موږ د خبره کول چې یاره دومره مهنګای شو دومره سخت شو خلکو ته چې هغه سفید پوش یو طبقه وا چې هغه بالکل لاړه غربت طرف ته وغورځیده نو د غدری طبقه وی یا ډیر غربت او یا ډیر زیات مالدار خلک او یا سفید پوش خلک او هغه سفید پوش خلک چې دی هغه بالکل لاړه خاموش شو یو سایډ ته شو نو زما په خیال چې پدې کې لک شانتي پاک دې زمنګ پدې ملک رحم وکي هیڅ کم هم نشته دې خو بس د خدای پاک یو عذاب دې چې راځل دې بشک جی او د خپل ځان خیال ساتل چې دې نو هغه ضروری دي مونږ ډیر زیات وار خطا شو وړو وړو خبرو ته وړې نه دي تا ډیر غټې غټې خبرې زمونږ د پاره ظاهري خبره یو طرف ته کده غریب بنده روزګار نه وي یا روزګار وي او دومره آمدن نه ني او بیا ورسره ډیر زیاتې خرچې پر راشي د پاس نه د ماشومانو تعلیم شو د ماشومانو خوراک څښاک شو د ماشومانو جامه پیزار شو د ماشومانو تعلیم شو ټول نه غټه خبره هر یو شیز دومره ګران دی غریب بنده ته چې هغه نشي پوره کولې نو دا د پریشانې خبره ده خو پریشانه کیږي ما صرف یو الله ته خپل ځان ور وغورځوي چې ماشوم د خپل مور ته ځانه کی خپل پلار ته ځانه کی او جاړي وته نو تاسو یقین کوي هغه زړه پی خوږي کنه یو شیز د پاره هغه عزت شروع کی دغه شانت عزت د خپل الله سره کوي چې الله تا نه غواړو ستا بندیان یو امتا نه به غواړم ته به راکې راته چې په هر څنګه باندې د حرام نه دی الله هر څوک ساتي الله دا هر چا د حلال رزق سبب وکي او کوشش کوي چې د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي د خپل ماشومانو ډیر زیات خیال ساتي دا دومره ډیر خبرې مې سره ذکروږي چې آی دین په مختلف سوشل میډیا باندې په خبرونو کې مونږ وینو چې خلک خودکشي کوي خلک ډیر زیات پریشان دي نو پریشان کیږي ما چا سره چې د الله ذات وینو زما په خیال چې ته پریشان کیدل نه دي په بالکل صحیح دی وي او اولاد کله هم د رزق د کمې د وجې نه ما وج نه ځکه چې دا خو ډیر غټ عذاب دي زمونږ د پاره هر انسان خپل رزق خپل راوړي بالکل دی الله تعالی وی چې هله بوې سبا کا پچستا رزق پیدا کمنو د هر انسان خپل یو رزق ته په نصیب کې چسو نو تاسو په نصیب کې لیکل شوی د نو هغه تاسو ته درسي د خپل ځان خیال ساتي د خپل ماشومانو د پاره چې هغه تاسو ته ګوري او هغه ته هم لک شانتي حوصله ملاويږي چې مور خپل با همت وي با در وي نو اولاد هم خپل مور خپل تر ګوري دا غي نزدکړه کوي د هر خبرې
دا د هغوی په یو تربیت کې هم شاملی او هغوی چې په خپلو سترګو څه ویني ګوري او څه اوري نو هغه هم اډاپټ کوي د خپل مور او پلار نه. نو داسې یو ماحول پیدا کوي په خپل کور کې چې تاسو هغه خپلې پریشانیانې خپل اولاد په مخ کې مه شیر کوئ چې هغوی پریشانه کیږي نه، چې هغوی یو باهمته انسان یو باهمته شعری ته جوړ وي او هغوی د حالاتو د واقعاتو مقابله کولی شي. زمونږ دا پروګرام د صحت سره ریلیټډ دی او زه به غواړم چې تاسو د اوس نه کال ملاوېدل شروع کړئ. زمونږ په سکرین باندې به تاسو زمونږ نمبر ګورئ 051 چې کوم زمونږ د دې ځای کوډ دی 4102357 دا زمونږ نمبر دی، په دې باندې تاسو کال کولی شئ. تاسو زمونږ سره څه قسمه ستاسو صحت سره ریلیټډ مسئلې وي هغه تاسو زمونږ سره ډسکس کولی شئ. ښه، کومې پورې کال نه راغلی میډم، نو نن سبا به تاسو ګورئ دا ورځ او شپو دا ټمپریچر چې دا لږ شانتې چینج شو که نه. خبره کوم جی کال اشاره را تو کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کو دے چرتا نا. شکر الحمدللہ. جی ساس دعا گانی سو کو دے چرتا نا میاد کریو. رست جی ٹی وی آواز بند کی. ہلو ہلو کال ڈراپ شو. پدې سٹارټ کې د پروګرام ما ریکوست وکړ چې رسو د ټي وی آواز چې دی هغه بند ساتي. که تاسو بیا دوباره خپل آواز اورېدل غواړئ، تاسو هغه خپل بیان اورېدل غواړئ، نو تاسو زموږ په ریپیټ کې سبا بیا پروګرام کتی شي. غرمې ټایم کې په 2:30 بجو کې دا پروګرام ریپیټ کې چلی. بل په یوټیوب باندې یو غټ سہولت دی تاسو دپاره چې زبته دا پروګرام تاسو ډیټ ورکئ، روز ورکئ، ورته د جمعرات روز دا او چې دا نن ډیټ تاسو ورکئ، نو سبا به زمونږ دا پروګرام چې دی تاسو په یوټیوب باندې کتی شئ. نو داسې ساغه نشته، خو تاسو په دې وخت کې صرف چې کال ملو شي ما ته ډېر افسوس کېږي چې ډېر په مشکل سره ستاسو کال ملاویږي. زه غواړم چې ستاسو خبرې اترې مونږ سره وشي او ستاسو څه قسمه بیماری وي او تاسو تپوس کول غواړي، نو تاسو ته د هغې ښه تفصیل سره مونږ جواب درکړی شو. ښه جی، ماشومانو ته نن سبا د دې تبو شکایت دی. بل ماشومان زیات تر کو ګوري هسپتالونه ډک دي، ډایریا دا وامټ دی. نو دا د ماحول د دې موسم اثر دی. سبنا یو د موسم دې ته منګه په پختو کې وای چې منې دې شپه یخ شوه ورځ ګرم شوه، خو په دې ورځو کې ماشی پیدا کیږي صحیح، چې دا ډینګي او ملیریا او هر څه ته جوړیږي. نو په کار دا دی چې مې دې ګرمي دې اوشي خو چې یخنی اونشي دې ماشومانو صحیح چې لاندې بنیانو ته ضرورت چوي صحیح. تفصیل صاحب خبره وکړو فریدو نن دا خبره خو کال ورسره ورسره اخلو. السلام علیکم. په خبره باندې مو پوه نه شم، دوباره کوشش وکړئ. الله دې وکړي چې ستاسو کال چې دی نو هغه مونږ ته میلو شي او ستاسو په خبره باندې چې پوه شم تر هغې پورې مونږ یو ورکوټي شانتې دمه باندې زر واپس راځو. یا په خیر علی، تاسو ته په روغ صحت پروګرام کې وایم. زه ستاسو قربان سپنا اور مسا میډم حشمت ناست دی جی. د صحت په والی سره تاسو سره خبرې اترې دي او وروسته ټي وی آواز جی بند ساتئ. که ټیسټ رپورټ یې در سره وي نو هغه ځان سره خامخا مخې ته کیږدئ، ځکه چې مونږ لازمي تاسو نه ټیسټونه تپوس کوو ستاسو د بیماری په حوالی سره. او بله خبره مې څه کوله را نه هېره شوه، بله خبره مې دا کوله چې تاسو څومره زیات کوشش کولی شئ د کال ملاولو، نو تاسو کوشش خپل جاري ساتئ چې ستاسو کال چې دی هغه مونږ ته ملو شي او مونږ سره ستاسو خبرې اترې وشي. ښه جی، مونږ د ماشومانو په بیماری باندې خبرې کولې. ما دا ویل چې ګرمي دې وشي خو چې یخنۍ ونه شي صحیح، ځکه چې دا ورځې داسې دي چې دې کې تبې کېږي. او بل دا دی چې د ماښام مازیګر د ډینګي ماشه چې دی دا د ګوټنې نه بار تللی نه شي، دومره الوتی نه شي. نو ماشومانو ته جورابې یا داسې پرتو واچوئ چې خپې پټي صحیح، چې او دا بي د ماښام او د سهار دوه وختو کې ایون چې لوشن دې وته لګئ بیا دې وته پوره کپڑے اچي کوکونیټ تیل دې په ولګئ او اب هم بیا نه ورځي صحیح، او کپڑے دې وته کم واچئ. او بل دا شاتو دارچینی پیسٹ هر مور دے هر ماشوم تا ور کئ چې امیونیٹی سٹرانگ وی قوت مدافعتی چې سٹرانگ وی صحیح جی. کول وخت لمه جی. السلام علیکم. ا میډم دا زما پر چرن کړو سو پانچ مې سترو کې دا سلی ودا تو تو زوب کې تلو
شجب کتلې هغه ما چې اولې وګورم کې یې ستر کتلې ما خامہ داسې ټپ کې شوی دی دا ډیر بار په علاج راوړل سپکتلې سرګ کې سرګي غاټي کې نه کې پیپ شوی دی تا ته څنګه پته لګي تا ته څنګه پته لګي چې دای په د کې پیپ شوی دی زما خبره تا غوونی سا ستا وینه ټیسټ خو بای کړی چې ما ته څه اندازه وشي چې ایکچوال تکلیف څه ده دا ما دا کله کنه دا توپان چې نشي ستر د شګه تلی وا ها هغه ما چې له یو دن وګورې ستل د شکل کې ها نو هغه چې پیپ ته داخله وځي چې پیپ شو ګوره چې پی پوشي خو ډیره تکلیف دی خبره سویلینګ وی تبوی سړی ته تبا کې ګټور نه غټه نه خدا د انفیکشن تبا ورته کې دی وایره په جو کومل دی لاس کوم او دا غل او دا په خاطر چې دی وایتا خو دا یو نیمه مې شي لاج نو کو دا دې څه نه شو یو نیمه مې شي لاج سره ټیک نشوي نه دا دې نه ګزاره کړی دا څه نه شو لکه چې ختم نشو ته کوم ځای نه خبره کې عمر دې سمره ده زما تقریبا 40 کال عمر دی او څنګه نه خبره کومه څنګه ها ها بلڈ پریشر خود نشتا نا پریشر را کولے او به وچ زدا بدوایا نو تصیک شیا پریشر مو کاو بلڈ پریشر خود نشتا تے شرکتا شوگر میں نشتا نا نا بلڈ پریشر لا پریشر میں سٹائل لگ لگی تلا کرے گولے فرماو ہا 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 من جواب در کو ہا وعلیکم السلام جی لگ شانتی خیر دی پس سکون سره خبره کوي مونږ بالکل تاسو ته پر ناسی په دې پروگرام کې تاسو خبره خپت سکون سره خو په تفصیل سره به ورو خجی د دې شګه تلې و پس سترګو کې ناغي سره اوس انفیکشن شوه دی اوس ما ته دا پته نشته چې ته کوم ډاکټر ته تلې خو په ته په پینډای کې یې او په پینډای کې ټولو نه خه بلکې پاکستان کې ټولو نه خه د سترګو هسپتال چې دی صرف د سترګو هسپتال دی شفا هغه دی شفا آئی ٹرسٹ یو کو شفا انٹرنیشنل دے جب اسلام آباد کی دیکھا نا دپ جہلم روڈ باندھے دے شفا آئی ٹرسٹ ہوتا وہی آغا دے آغا دے صرف دستر گو اسپتال دے کال وقت لمن کال کال وقت بھی بتا سر بیا خبر ہو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دے چرتا نا شکر الحمدللہ جی سر دعا گانی وزیر دا فلا جی سو جی دے چرتا نا مراتا کال کرے وزیر فلا خبر کرو جیت بیا ہوا ہے لگا وزیر دا ملکن نا خبری کوما ملکن نا خبری کوا بے خا جی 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 لما کوروال دا آمی مائدہ کی جراسیم کوروال دا مائدہ کی جراسیم دی ناسیم دی جی ایچ پائلوری دی پاسی دی خا ٹھیک شو جواب در کوا خا مننه جی سست کول کولو جی حاجی موږ په دستر ګور استر کې نه نازک شی په بدن کې ټول بدن ډیر نازک ته هو دستر کې باندې خو زمونږ دنیا ودان ده ډیر زیات احتیاط کوا یو خو هر څوک چې زما د خبره اوري د دې نه علاوه چې ستاسو دستر ګو کې سي انفیکشن شوه دي ترخ نوم او پخپو باندې چې شپې سملې نو تیل لګوي کم هم چې تیل وی هغه لګوي ضرور لګوي دې سره بستا سسترګو نظر ډیره مودې پورې بحال وی ها اوس چې انفیکشن شوه دي سخت کار دے خدا وکا او دو ما خبر ادا چے تے شفا آئی ٹرسٹ تا ضرور لاڑشا ادے ویستر کے سلور ہی دی وال تے سلور ڈاکٹران وی دی ویستر کے یو مریض دے پارا نو اگا بندم خپل چیک اپ کا او زما چے دکم علاج دے دا چے سحر را پاسے خپل لاڑا بستر کے کی لگا وے دا ہر قسم لا جراثیم وچنی دا نیچرل اینٹی بایوٹک دے دا خپل لاڑا سنگ چے پخوا با سپونے پیدا شو دے ماشومان پ مخ مور با لاڑا پہ ولا کولا داسې دبا لگاوې او چې د شپې سمل ملاستې نامه کې یو ای و کترا لږ به دستر کا اوس وچه خو پیازو په پکې واچوا دا داسې شی لکه چې شیشه بالکل ته پر ګلنټ باندې صفا کې دا کوا خو شفای ترسته ضرور لړشا سترګې سره چې بالکل بے غوري ونه کې ونه کوتا هی وکې ان شاء الله خدای بخیر وکي صحیح جی خمل کر نو سترور سے خپل وایف ته پر دا ام ایچ پایلوری جراسی کال دیجی کال وخت لمه جی السلام علیکم جی سو کو دے چرتے نا اسلام آباد میں روزی نہ خبر جی جی بھائی بس باوسی کو تکلیف کرتا خونی باوسی نہیں کال کی کال نہ جاتی تکلیف دیر سے وزن دے سمرا دے
وزن مې 100 کیلو 100 کیلو او دا به وسیر کله ندی درته کله دا سي دا شکایت ته تا تکلیف ته کله دا سي اواز مراتي مې ستا دا تکلیف څومره مو دوشوا دا تکلیف مې تقریبا 3-4 کال کې خو د دې تکلیف څخه زیات دا کال عمر او وزن عمر وزن خو دې خو دې عمر دې څه ده عمر مې 35 نه او خټه دې نرمای کا سختای سختای دې څه ډیر زیات څه چې کابل دې څه ټیسټونه دې کړی دي ورور خو مې نه دې کړی مخکې مې سمې چې کړی و دا یو کال کې دې بیا مې نه دې کړی ټیسټونه زر مې کړاو مې دې وال مې کړاو نه مې دا دې صحیح ده تا غنښت خو خپل ټیسټونه او خو وټامین ډي ضرور ټیسټ کا ها مونږ جواب درکاو بس ما ته دور او خا یې چې دا ما خې ته لسی کابل مې نی ګسمې دې بیا دا ها صحیح شو خا جواب درکاو مننه نه جی ساسو د کال کولو جی مونږ ایج پایلوري جواب ورکاو ایج پایلوري څه شي ته وای ایج پایلوري د سې جراسیم دې چې مونږ ته دې هوټل او دې بار خوراکونو نه کیږي اصل کې هوټل او کې بار خوراکونو کې مونږ ته مخامه خوډه صفه پلیټ پروت وي خو پته نشته چې ګنده تولیا په والي دا چې څنګه دا نو کوشش کوي چې په کور کې خوراک کوي کور کې هم ایج پایلوري کې دې چې مونږه کچن صفائی خیال ونه ساتو او دا ډیر خراب شی دی اول جراثیم وی بیا السر جوړ شي بیا دینه کینسر جوړیږي دا دومره خراب شی دی دته به ډیر زیات خیال کوي خو چې په کور کې یو کس ټیسټ کې ایچ پایلوري راشي نو پوه شي چې دا ټول کور ته دا جراثیم په پیدا کې دي ولې چې کیچن هم یو دی خوراک هم یو دی انار پوستکی په طبخی باندې سور کا بیا اورکا سمره چې د انار پوستکی پاوډر دی امدم راوړ کی سبول سات مکس کا د هرې ډوډۍ نه درې غنټه مخکې یو غټه چمچ یو کپ مستو کې ریګولرلی شروع کا ستاده جراثیم به ان شاء الله یو میاشت کې ختم شي ها جی بیا د خور چوس اسلام آباد نه کال کړو سوې وزن دی 35 ایج د بواسیر او قبض ټول دا ورخه د په وزن باندې راشه کول واخلم جی کول واخ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه زه د کراچۍ نه خبرې کوم کراچۍ نه سو خبرې کوي شازیہ شازیہ دی شازیہ اوس وایه تاسو کو څه تاسو کو غواړي نو میډم نه دا تاسو کوم کوم چې زما خپل مې دا ته زه کوم په نو نه مړ په خانه کې څه زما مې دا کې زخم نو مې دی زخم نو زه تل سره څه یو کوم ځکه چې زخم پر ورو په کلا را خبره کو که زخم نه چرته مې دا کې مې زخم کنا صحیح مې دا کې زخم او نا که شوی د کنا زو نو په کو کوم کنا چې لکه زو سر په مهره باندې ما څو کرم نو هغه مال نقصان دی او کنا فائدر ها جواب در کو ها او بل میډم نه دا ته پوس کوم کنا چې مته زما د دوه په تری دی نو مال میډم دا چې استعمال کوو دوه کوم چې نن جب څه استعمالو نو په کمره ستا आवाज واځه هانه د لګرو خبرې کو ټلیفون خو نه لري کا میډم نه تاسو خو د لیو شازیا موبائل نہ کال کرے آواز صفا شی تا کم شی سر آرام شو د کم استعمال اول غواړي زکه دغه کنا مې د پدې په څو کوم دغه ما د دې په تدې په نو هغه په تدې په او بیا هغه نو د دې په نو زه مې د مدا ته څو کوم په نو په تدې په مال د زکه دغه وښه په ام سی آر کې که سو پېښوي نو تاسو مونږ ته هغه کوي صحیح شو جواب درکو ښا شازیا ډیره دې نه کړو ستا په خبره باندې بسو خو پېښوي ما ته بیا لیکلی را کیتا ته مونږ جواب کمپلیټ ترکو مونږ اوس دا بواسیرو د قبض د پاره جواب ورکولو ټول نو اول خو به تخپل وزن ټیکې چې وزن دا تا په لاس کې نه دي ته مال غنې چې وو ته دی واچو ته ویلې شو ته کم شه دا خله دا خله به کموي خپل تایرایډ بچی کې چې هغه سمره دی که تایرایډ دې ټیک نه وي نو که ته فاکې مو کې ستا وزن باندې کمیږي تایرایډ ټیسټ وکړه وټامین ډي دا دوا لازمي وکړه ها هغه که چرته ټیکو نو هغه نه پس هرې ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې یو غټه کاشوغه د اپل سایډر وینیګر خو د بریک کمپنی والا بهر ملک والا د یو ایس اے والا هغه نه خدا ده چې د شیشه بوتلی
یو گلاس گرم او بو کې هرې ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې استعمال وا دسې دسې باندې د خېټې چربي ویلې شي دي سره او بل د غنم روټۍ پریک دوا وربشا جوار چڼې دغه مکس کا دې روټۍ پخوا او دغه خورا چې تا وزن کم شي دې سره وزن کمیږي او دې سره بواسیر تم آرام راځي که خونی وي او که بادی وي بواسیر هغه شپږ میاشتې کورس دی اوله میاشت پنځه انځر د شپې خوشتوا سهار یې په نهاره باندې خوره او بو سره بیا په دوهمه میاشت باندې درې کا پنځه میاشتې درې ریګولرلی خوره دې دوران کې به ته بالکل ټیک شې خو دا نه چې ته بیا انځر پریږدې دا کورس پوره کړه چې دوباره درته بیا بواسیر پیدا نه شي ان شاء الله ته به ټیک هم شې او ته به نری هم شې او چې کده وربشې روټۍ دې شروع کړله هغه کې د باجرې اوړم واچوه نو ستا قبض به هغې سره خپله ټیک شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رسول کو چرتا نا کامران خبر کوم ته خبر ما جی کامران سے بھائی سنگ ال دتا سفلی شکر الحمدللہ جی سر دعا گانی زما یو ورکوټ ګوټه مسله دا جی جی زما 40 سال دی ها او مال چې کوټ چې کم دی بس نه راځي نه درځي او جی کوټ نه راځي بس ته څه کار کې راځي د موټر سایکل جی موټر سایکل وعلیکم السلام جی حجی شازیہ مونږ ته کراچی نه کړو ټلیفون کړو اوس کامران رو ټلیفون کو دی ته جواب نه ورکو خو بریک ها ټایم دی ورکو ټی شانتی دما خلو چرته زیمه زر واپس راځم کم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم تاسو راځم موږ ملګرتیا د شپګنی مو نوالی تر دونی مو بجو پورې دا او لک شانتی ټایم یو غنټه پدې کې بریک سوم راشي ورک تر می زموږ دمه هم مخلو خو زه غواړم چې تاسو دا ماته پته دا پکلو کې زیات تر د روټه ټایمي او زنانه زموږ سم رمیان دی خویان دی وی هغه لګیا وی کې چنه سنبال کړی وی ور سره زموږ پروگرام هم ګوري نو کوشش خپل جاری ساتي الله دی کی جسا سو کول چې دینو هغه موږ ته ملو شي تاسو خبرې ترې زموږ سره ور سره کیږي خجی کراچی نشازیا موږ ته کول کړو دا بواسیر والے جواب کوم کمپلیٹ کو کنا ها خجی السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم ما چې ټلیفون کړو ما د سترګې سیپ دې نو دا د ریشاته د حکم هسپتال چې تاسو یادو وایي چې په دا غینه زی علاج کومه دا یو فارغ نه کوشش دی خو هغه ودې د وایي چې په ټیکشیا پرېشر هم راته ویلو د سې وایي چې ریشاته دا نو پکې دی دا علاج واځي هم تاسو سره وکړو چې دا فارغ کوڅه کومه د وایي پر مزه چې دا هغه څه چې ټیکشی د علاج راوته وځي دا د سې مزه کومه دا تاسو علاج نه د سې حالت په نه زی علاج کومه تاسو ریشاته نہ نہ وہ سترګه باندې د سترګې د تمنس کې خاصه سترګې والا تاسو چې کوم غي صحیح ها زه وا شو د اقل شفاف پتال نه علاج کوم هغه وې د دوايي کې بټي کې اپریشن را کړی کله هغه وې چې دا اپریشن څنګه د چې بټي کې دوايي کا ا دوايي د استعمالو مدار ته کنټرول کیږي نه زه د علاج راوخه و چې زه دا دوايي استعمالو مدام استعمالو مچ دوانه سره کنټرول شي صحیح صحیح فوجي صحیح فوجي مننه جی دوباره مستاسو کال ملو شو د حیرانتیا خبرو هم دو دی قسمت خبرو هم دی جی خدا خدا چې ته صحیح زه ته تل او صحیح علاج کې او چې د ما سره درته ویل د سحر د خپل لاړه پکې لگا و شپې یو کترا ډیر صفای سره پیاز او با سا هغه پکې واچوا د سه به اوتر کېږي او بس وسه یو لمحه دې پارا هغه نه پاس به سترګه بالکل کلیر صفاشي خو چې سو ډاکټر ته وای هغه ور سره کوا دا چې کوم میډم تاسو تسلی وا یادې دا لاړ د ته یادې نو دا کوم وخت تاسو برش نه ویګړي دا هغه وخت وړاندې چې خپل د نه کانګال کړي چې هغه ګندا لاړه چي وي بالکل جی هغه دغه کوي کراچي نه مونږ ته شازیا کال کړو یو خو دی وی په میده کې میزه خام او نو سټیک شوی د انفیکشنو نو ماته ماسته خدي یو کنه دی خاله چې ماسته هم د میډي لپاره دی او خالي خېټه ماسته بهترین شی دی ضروري خورا او بل دی وی چې د ګردي د پترې لپاره تاسو سره ګردي پترې چې یو ځل ګردي پترې جوړ کی بیا بار بار پترې جوړای او چې کله تا نه پترې اوزي نو صوف چې موږ ته پختو کې کاغه وای یو چمچ او یو چمچ د سیب سرکه خو امپورټډ دا په خپل خوراک کې شامل کا بیا به دوباره پتری نه جوړیږي
हाँ जी कामरान मुंगता कॉल करो 40 साल है खूब नाराजी जी कामरान मेलाटोनिन यो दस दग दे जमक को बदन के हार्मोन दे चा मुंग खूब रवाली मेलाटोनिन जोड़ेगी पनवर के मजदूरान संग उदशी अगुई तो सुमरा खूब वर जी जका माता ना तपोसु के चित पैदल गर्जे का ना यो पनवर के पैदल गर्जा वाक कवा उबल कब्याम खूब न दर्जी मेलाटोनिन मिलावेगी सप्लीमेंट दी अगा खूब गोले न दी आदेश पे का उखरे नो अगा मंगता नोरम डेरे फायदे रखाई अगे ना इलावा कदाता था न मिलावेगी नो चश्पे उदकेगी प शुदो के लक्षण कुरकमान लक्षण दारचीनी पाउडर और यो चम्मच खसखस द उखट कवा बेचे राकुस की यो चम्मच छात पके वाचवा और यो चम्मच जैतून तेल द तू एच द खूब गोले दे उखड़ला मजेदार खूब बदर जी खजीदा अक्सर खल को सरदा प्रॉब्लम भी चागे वी मुंगा तो खूब नाजी यो खुदा द चीज मुंगा लकड़ डिर खलक यो खुद टूल और वस डिर जस तड़ी نو اغه وی چې مونږ لډیر خو خوب راځي خو ډیر خلک چې اغه مونږ ټول ورستړي شو بیا خوب ناراضي زموږ خپې خوږي یا مونږ ته داسي لګي چې زموږ دی جسم کې سر روان دي دی وینې سره نو لکه دا مختلف خلک بیا مختلف اغه بیا سپنا دادې کنه چې کته او دکې کې دانه چې تاسو بخپل خوب درشي لایټ به اف کې ټي وی به اف کې سترګې به پټې ماحول بزانت جوړه ماحول بزانت جوړه صحیح او زه خو ټول نه خه ماحول چې دک نه ایتل کرسي وای خپل سره و دشي بالکل جی بالکل بکوای نو ای کی واقعی خلق لقوب بچی السلام علیکم وان سلام جی ما وے ما زب تاخی پٹ نہ دے یہ جو دا بولیر نہ سلطان خبر کو ما حجی کویت نہ جی وائی نہ بولیر نہ بولیر پیر بابا بولیر بولیر نہ ہا ہا بولیر نہ او جا بولیر نہ جی ما دا بولیر نہ کویت تو رسولی او جا ما زما دا قیمت ته جی دا په دا ټول لاس نه داسې و دی دا رګونه په کیسه د غشوی دی ګډ ور شوی دی پیلا شوی دی او تا خپل ټیسټونه کړی دی او یو په ټیسټونه مې کړی ماته دا وای اپو جو شوی دی رګونه دی څه شې دی اپو جو شوی دی اپو جو شوی رګونه یو بل او یو د سر لاندې دا چې ګرم یې خو دی شوی یو ګرن دا غي وجه نه دا غشوی دی گورا دا دے ٹیلی فون خبر نہیں دیا سیریس خبر ادا ہو کتے تا سے ٹیسٹو نکڑی ما تا ویلے شہر اتا ہوا یا اگا خود نہ پوئے جو مسر خود تا کم نظر مکا وا ہا ہا جی ہا ہا دا میں سو اس دے سر سے طریقہ کار کو مت وڑ ول یا سدا مالش یا سوئی وے دے سے طریقہ کار کو مالش تے یا سے نہ نہ مالش مالش سے سم مکا وال بلڈ ٹیسٹ نہ اوکا او یقین من سے چبنر کے تم رکھا ٹھلی بیٹری وچ دا ٹیسٹ نہ اوشی چ تخ پر ٹول پروفائل او کے چ پتہ او لگی چ کیمسٹری دے سدے او وجہ سدے چ وجہ معلوم اسی علاج دیو سے مشکل نہ دے ردی اسری او کما جی ایکس رے بالکل مکا وا بلڈ ٹیسٹ نہ دی دوی نے ٹیسٹ نہ دی جی دوی نے ٹیسٹ نہ بکوی ہاں جی ہاں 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 تے وی نے ٹول پورا پروفائل رہتا او کئی انفیکشن چیو کا نا یوزر ٹیلی فون کرو بھی دوبارہ جواب کمپلیٹ شو صحیح خاجی کمه پوری مونږ سره کال نشته نو یوه زما شومان طرف ته راشم نا ما شومان ورډه ضروري خبر ده زکه چې یو ما شوم بیماری ټول کور ور سره بیماری بالکل جی ټول کور په دغه شي او بل دري چلګ احتیاط وکړي بیا ما شوم نه بیماری جی یو هو سپنا ما شومان ته نو اوس یو مرز ده ما شومان ته مور ټلیفون ورکیا بیا ما شي بیا ما شوم نه او دکیږي نو روټي خوري هغه کې لګیږي یو دے ٹیلی فون نہ معشومان بالکل اساتی پر ذہن باندھے میں اثر کی گی دوم پر ٹی وی کے کارٹون و تما لگوئی دام پر ذہن باندھے اثر کی گی درے مدا دا چا غی دے خوخ کار کوئی کوشش دا کوئی چ قدرتی کار وی کھا لو بیم کئی چ پخٹ لوٹو کے کئی زکہ چا سر امیونٹی جاتی گی شات و دارچینی پاؤڈر مکس کئی نیما چمچ یعنی چ دے پنجو کالو معشومی نیما چمچ سہار نیما مازیگار وار کوئی کله باغ ته نه تبا کیږي نه به بیمار کیږي هغه قوت مدافعت چې موږ ورته امیونیټی وای ابا سی وای چې هغه سی وای به ماشومان بیماری کی نه او دوه مدا ته نن سبا د منی موسم دی په دې کې تبي کیږي ماشومان لکپټ ساتي خاص کار د شپې د ماشو نه او په شړشمو تیل او ته ولګوي یا کوکونټ چې او ته ولګوي ماشي تختی هغه نه هم هغه ورته ولګوي پورا ورته کپڑے اچوي سات په سات خوراک بالکل مور کوي کالج پخلو جی بریک پوالو اور کوٹ شانتی دما باندھی سر راج
ویلکم بیگ بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې. روغ صحت پروګرام دی او د شپږ نیمو نه والی تر اووه نیمو پورې تاسو سره زموږ ملګرتیا ده. په دې دوران کې تاسو خپل صحت سره تړلې چې کومې خبرې اترې وي، څه تکلیف وي تاسو ته، څه بیماری وي، د هغې تاسو موږ نه تپوس کولی شي. په سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري او موږ به کوشش کوو چې هم په دې نن پروګرام کې تاسو ته ښه په تفصیل سره جواب درکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا لگی؟ ٹھیک ہے، چل خیر دے؟ شکر الحمدللہ جی. ساس دعا گانی سو کو چرتا نمو یاد کری ہوں. عدنان خبر کم در مردان نا. جی بھائی. زمان لگا دا وجود کی رکھے کے دا مسئلہ را. ہاں ہاں. وائی رو را تا پوست کوئی. رکھے کے زمان لگا رکھی گی رکھی گی. خواہ. تا سکار سے کوئی. آگر دے پا دا ہی دوائی دا پا کار کے رکھے. رکھے دل زمان کم شی لگا رکھے کے مکمل کم شی رکھے شی. تقریباً اسی پورے دے، اسی بہتی. صحیح. اور کار سے کوئی؟ کار سے؟ آرمی کی ماں. آرمی والا خود دیر چوست بھی جی. بس نن سب آدھا دا سر آگا لے جی بس کلے کلے پکی رہا شنو بس سرید خیٹ آگا شی. آرمی والا خود من دی تڑی بھی آگئی خوڑوزان گھٹے دو تنور گئی. یہ بس گھٹے دو تنور جی سونا من دی تڑی بخود آگئی ملون آگئی چی لگ دگر آتا ملاو شی. جواب وعلیکم السلام. جی خبر ہی دی غریب ته بسوی خلک دا آرمی خلک سونه منډي تړي وقي سونه نه کچا کچو بندي کنه ډیر فټ وی او هغه ډیر ایکسرسایز کوي. ایکسرسایز او ډیر زیات د خپل جسم د خپل صحت ډیر خیال ساتي. خو بهر حال جی روټه هم دی وی چې دومره نه خورم لکه دغه یو یا یو نیم دوه چپاتی وی د ماسپتانې خورم. بازو کې ټینډنسي وی کې دیشي کې دی جنټیکلی غټي. صحیح جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر الحمدللہ. الحمدللہ جس تاس تو اگانی عبدالرحمن خبر کوم بے خبرنا. جی بھائی اما مخکیم کلو زما یورو کیس کو او کلسترول او ٹرائیگلیسائیڈ او کھیٹ امی ورس ٹھیک و بل ورس خراب ہو. ہاں نو ما این ڈسکو جو تما دی دا ٹینشن دا وجی اس میں گنم پری کی ور بچ فرم نو کھیٹ می صحیح دا او ٹینشن دا تڑی دے دے اسی بس وار وقت بس سر می گن سم شلی گی او بی پی می دا گدی 130/80 مال کم نہ فرما صرف تو رائے فرما او کدو نہ بی پی خود دو نہ نہ بی پی خود سم بی پی خود ڈیر خود نارمل دے ٹینشن بس سے قدرتی او خپل من جو دسم کوم جی کرم کوما عمر او وزن دے سدے عمر میں تقریبا 85 او وزن میں 57 بچی دشتا ہا جی سرور بچی میری او سے کر کے دا بنگلہ کیما کچن کار کو ہاں کچن کچن والا کچن والا کار سے آسان نہ دے صحیح ہے پر کا سیرت ٹینشن جی نہ کنا دا کو تو وے کنا کنی ہر بندہ با خرچ ماوے ہاں جی او دا دو کینم کو کی گے جو کیسا کو میں لگا دا جو نفرخی اوریجنا فرما دا لو بیا نہ فرم جی ہاں ہو سو میں پی تے کی جاس کو ما کو ٹینشن دا تڑی جواب درکو. جی جواب درکو. ڈیر امن نے جی سست کال کولو ہر بندہ تنن سبا ٹینشن دے دار خبر ٹینشن دی جی رشیا خبر او عدنان رور مونگا تے مردان نہ کال کولو ول بدت جواب برکو 82 د د وزن دی 80-82 یاد کو او 36 سے د عمر دی وئی کھیٹا میں گٹا دا یو خدا کنا مروٹی پریک دوا وربشا باجرا چنے اوڑ جوار اوڑ دغه لگ مکس کا دے دے روٹی شروع کا او دے ہرے ڈوڑے نہ نیمہ گھنٹہ مخ کے یو غٹا چمچ
एप्पल साइडर विनेगर यो गिलास तड़मा उबो किसका दे डोडोई ना पास शिंचे आगे की यो नींबू निचोड़ावा खो पागे की चीनी मा जावा तो गोर चेत कमेगी होगा नास्ता खेटा बम के नहीं उसका दे दे नोरम देर हेल्थ बेनिफिट्स थी हम खसी रोका ना मोतर लगे दिली यू या कल कल बाजुआ रोटे यो खुरू बला ना खुरू कता दा शुरू करना ता खेटा बम कम सी वजन बदेम कम सी और नोर बम ता देर आराम होशी एनर्जेटिक बा फील के जान हाजी अब्दुलरहमान द पेखबर ना बी पी दे खपल या दे 130/80 दे मदा खो नॉर्मल ले तुम डेर खदे डेर खदे औ 50 एज दे 87 दे दी वजन दे टेंशन में हुई जाती 130/80 हो दे टीनेजर दे दुम रखद स्टा बी पी दे हो टेंशन दे पारा तो सिर्फ खपल की दा बदला का हर साल ला पाक कई कमंग दा सोचु को चमंग पुवास के कोई सब निष्ठा अस्तगफार हर वक्त वे दे शैतान मरगरतिया माँ कवा चेता अस्तगफार वाए और तो लम्बन नो संडे चियारा चे सब मर्जी दा दे अल्लाह पाक मर्जी दा का आसमान प्रेउजी का कोर जोड़ेगी का उरानेगी खुदा बदे खुदे पाक मर्जी भी माँ पदे की इस दगा नश्ता दे खुदे दे माफी की अस्तगफार वाया तो गोरा चेता ना टेंशन अखपल आओ तकती हाँ वही जिक्र हम कोम अखपल गुंजोदा सम कोम देर का कई अभी हम वही टेंशन दे रहा था ता खुदा जमा खबर हम माना कोशिश दाको चिकला कुकिंग के तो मास्क लगावा चे सो पर ट्राइग्लिसराइड टिक्शुवे नहीं था टेंशन टिकेगी ना द पजरा बांधे बोझ भी नो पनाहरा बांधे द प्याज हो बस ओवर जे उसका मुश्किल कर दे हो फायदा अडेरा ज्यादा था प्याज उठा कवा निचोड़ी का ओ इसका चे नीम प्या ला भी यो सो ओवर जे ला ब्रेक वाफ लीजिए ब्रेक वाफ तो और कोटी शांति दमा बांधी जुजर रज या पखेरा ली तास तो परोख सेहत प्रोग्राम के वाये मा आओ लक्षांति टाइम दे पदी लक्षांति टाइम के तासु सुमर डीर कोशिश कोली सी द कॉल मिलाओ लो अल्लाह दुगी जे तासु कॉल मिलो सी वजे कॉल मिलाओ वही और तास ता द सेहत से इशू हुई तास द बीमारे से इशू हुई और तास पल टेस्ट न कड़ी भी ना टेस्ट न लाजमी जान द मखे तक एक दई सो पड़ा लिखा कस या पखपल के तासु लो स्थले सी न लाजमी अगा मुंग तवाई से कचे तासु द बीमारे पता या तासु द बीमारे वजे चे द तासु द टेस्ट न पता लगी ستاسو ٹیسٹونا منگا تمخا مخوی نستاسو بیمارے باندے با منگ پوئے گو بل پا دے موسم باندے منگا چونکہ خبری ترے کولے ناغا با ہمزا منگا میان دو چے کم سپیشلی دی ہا غیبا اور ریدلی بھی کالی جی منگا سر اسلام علیکم وعلیکم السلام جی میں نے تو اردو میں بات کرنی ہے آپ کا پروگرام تو پشتو پہ جی بالکل بالکل ہمیں کوئی ایشو نہیں آپ اردو میں بھی بات کر سکتے ہیں جی بولے اچھا میرا یہ مسئلہ ہے کہ میں بس ये टेंशन मुझे बहुत ज्यादा होती है पता नहीं क्यों कोई ऐसा कोई मसला भी नहीं होता और टेंशन ज्यादा होती है इस बारे में ये आपका प्रोग्राम मैंने फर्स्ट टाइम देखा है मुझे अच्छा लगा बहुत बहुत शुक्रिया जी अच्छा आप अपनी एज बताएंगे कौन और कहां से 38 और जानजेब नाम है और पेशावर से अच्छा जानजेब काम क्या करते हैं आप काम की नौयत क्या है आपकी आप किस किस्म का काम करते हैं मैं वो जो उसका गोल्ड काम करता हूँ गोल्ड गोल्ड सोने का अच्छा गोल्ड का सोने का सुना रहे हैं जी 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 वाव आपको भी टेंशन होती है तो रेट ऊपर नीचे होता है तो हमें इसकी टेंशन होती है ये पहली दफा सुन रही हूँ सुनारों को भी टेंशन होती है हमारे पास तो सोना नहीं तो हम टेंशन फ्री है बस इसका बता दे ये प्रोग्राम मुझे बहुत पसंद आया इसलिए मैंने कॉल किया चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जी अच्छा आप अपने वजन बताएंगे वजन कितना है आपका वजन तो मेरा बहुत कम है 60 हाँ वाकई कम है होता है वॉक के अच्छा वॉक करते हैं वॉक के लिए निकलते हैं जी पैदल ही मैं चलता हूँ मैं कोई बाइक कोई मेरे पास नहीं है सॉरी हाँ बस पैदल पैदल है मेरा क्योंकि नजदीक है 20 मिनट का रास्ता है ना अच्छा अपना विटामिन डी टेस्ट करवाया आपने नहीं ये कभी नहीं करवाया जरूर करवा लें ठीक है अच्छा ये भी करवा दूंगा ठीक है जी हम जवाब देते हैं ठीक है जी मेहरबान बहुत बहुत शुक्रिया जी बहुत बहुत शुक्रिया
هر چاته ټینشن نه وای زه خو درته کمالدار دی هغه تم ټینشن دی غریب دی هغه تم ټینشن سره خور اورس ګرانې کی دی ولې خپه کیږي دا ته خو فائدہ ده خجی دوم د ټینشن په حوالی سره تاسو کړی دی او تو هم اپ کو اردو مې هی جواب دے دیتے ہیں वाइटामिन डी की डेफिशिएंसी से भी टेंशन होती है, इतना ज़रूरी है ये वाइटामिन। और आपका आपका वेट भी कम है, आप अपने पूरा एक प्रोफाइल टेस्ट करवा लें। अगर वाइटामिन डी कम हो तो आप उसके मुताबिक सनी डी के नाम से गोलियां आती हैं, एक हफ्ते में एक गोली लिया करें, सिर्फ चार गोलियां ले लें। एक महीने के बाद दोबारा देख लें कि पूरा हो गया या नहीं, क्योंकि ना इसकी कमी ठीक है ना इसकी ज़्यादा ठीक है। सुबह उठते ही आपने एक सेब खा लेना, सेब भी टेंशन के लिए बहुत अच्छा है। और जब आप टेस्ट कर लेंगे अपना पूरा प्रोफाइल, दोबारा हमें फ़ोन कर लीजिएगा ताकि हमें आपकी केमिस्ट्री मालूम हो जाए और उसके मुताबिक हम आपको सही जवाब दे सकें और आप भी ठीक रहें और हम भी खुश रहें। हाँ, प्रोफाइल लाजमी करवाएं अपना ताकि पता चल सके कि आपको टेंशन किस वजह से हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सो को दिशरते ना पेशावर में हफ्ते को मदनान जी भाई ये जमा पर रखता के दर्द रहा जी पयवस तरगबानी लखपा के में दर्द रहा जी पके रहा पके पबानी मो दर्द सुबह दर्द रहा जी जी सुबह दर्द रहा जी दर्द से उरा जी रहा जी घर में टाइम के ना जी सार रा पास ठीक भी आ सार रा पास हम देखियो पर सते मारे बाथरूम के ना मोरा पास हम कना पता का टाइम दे गुड गुड गोरे चे बाजे दर्द भी चे बंदा के नहीं और पासी भी दर्द कीगी और बाजे चे गर्जी भी दर्द न कीगी आगा शान फोन दे नहीं जी ना जी गर्द हम बस जाते ही दर्द नहीं भी टाइम पासा मारा टाइम बस जा दर्द से उम्र गर्द जमान हुई या वक्त नहीं उम्र सासु उम्र से दे 35 साल 35 साल वजन दी वजन में तकरीबन 70 और दा दर्द कला ना दे दर्द था دا تقریبا دو کال کی زیادہ دا سمجھ کبس خود نہیں نہیں جی نہ کبس میں نہیں خپل ٹیسٹونه دکړی دی نہیں جی نہ ٹیسٹونه دکینه ذکر لازمی ٹیسٹونه او کا د خپل بلڈ ٹیسٹونه او کا خو وټامین ڈی سره ضرور چیک کا موږ جواب درکاو کا جی جی دا فون بند کا موږ جواب درکاو مانه نه جی تاسو د کال کولو ہاں جی سمرم زمنګا اوریدونکو دی تاسو خپل ٹیسٹونه لازمی کوی د بیماری وجه معلومه ول چې دی هغه چې معلومه شي نو علاج دی یو شی مشکل نه دی او وجه په دې ستاسو بلډ کې مشینه پته لګی چې کم شي زیات دی کم کم دی څه کول پکار دی نو دې لپاره تاسو په دې ټیسټونو کمپرومایز ما کوي دا کوي او وټامین ډی خو د هر بنی آدم ګوري نن سبا هغه کم دی چې وټامین ډی کمی کته ډېر علاجونه وکړي نو بدن یې قبلای نه بلاسټ کوي ضایع کوي نو او چې دا کم تا دغه دا د ارکونسا یو نه خدا دا چې مونږ ګرځو را ګرځو نو درد نه چې مونږ کینو او پاسو بیا مونږ ته درد کیږي خو ته وای چې زه سحر را پاسم بیا درد نه خیر تخپل ټیسټونه وکا خو کدا تا ته چرتا دا دغه وی شټی کا پین وی نو هغه د پارا اتیا ورځې کورس ته د سپیلنی یو دانا سحر په نهارا بیا بل سبا دوا دانې دریم سبا درې دانې دسه هر سبا یو یو دانا پورا کوا پورا کوا چې سلويخ تورزو کې دې سلويخ دانه وشي د بجوندې 13 وي تاسې وړې وړې دانې سلويخ راځي نه پاسې وکه ماوا دوکه ماوا یعنی دوکم سلويخ درې کم سلويخ سلور کم سلويخ چې په یو اخري دانه راشي نو اتیا ورځې به پوره شي چې اتیا ورځې پوره شي په دې دوران کې بس تا بالکل دردونه ټیک شي خو دا کورس باندې پرې دې او دې ډوډۍ نه پاس درې انځر خورا ان شاء اللہ تعالی دا درد پتہ کم شی ختم شی کھوٹے سن لازمی ہوگا السلام علیکم سلام السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو چرتا نا زنی خاف خبر کوم نو سعودی عرب نا جی بلال بھائی ما تقریبا شوگر میں 200 سر پاس سر جس کی چلی گی پناہرا کپ مڑا پمڑا بانی ہاں شوگر مریض دے ہاں شوگر ہے نورم ستپو سے کول خو پتہ نہیں چھ ستپو سے دو سوائے سمرا بندے پمڑا
په مړه باندې دو سوه سا پاسه دو سوه دا یې مونږ چې بس عمر یې څومره دی هو بس خبره شروع که غریب هو کال کټ شو جی شوګر په حوالے سره وته تاسو اسی نارمل یو نقو کوي د شوګر د پاره د خپیانګ یا خمزورې مونږ ته وایو حیات دانه مو ته وایي نو دغه اوه دانې شپې سپینې کبې اوبو کې خوشتې کا ګرمې اوبو کې سهارې په نهاره باندې اوس کا شوګر مریض ته قبض کېږي خېټه سختېږي خو هر شوګر مریض ته نه کېږي خو که خېټه مو سخته وي نو دا ورسره اوس کا او د کې یوه چونډۍ د ادرک پاوډر هغې ته سونډ وایي ضرور پکې اچوه بیا غرمې چې څه وخت ډوډۍ خورې کوشش کوه چې کدو خورې نو میتی دانه کال دے لینتی جی دا جواب ماتا پتا نو کال ہوا کال دانا ڈراپ شی السلام علیکم وعلیکم السلام علی خبر کوم پینڈے نا جی جی بھائی زما پا ای سیکس اور ای فائف کی وقت دا بیت زما دا لاسونا مورا کی وقت دا لاسونا معمولی میگی میگی کی جی کافی علاج میں ہوگا گا نا نیرونا دری سلور نیرونا نمی دیر دا غن رازی اپاکا ہاں L4, L5 disc ke da? Ji, ji, hai ke gua khara agare da. Umar o wazan de sumra de? Zama umar 35 saal de aur 67 zama de. Gora da ga kho neuro surgeon da ga de da kho bilkul surgical case de. Ha. بالکل میں یارے گا ڈیرا سمپل سرجری دادا سے نہیں چتر سال نشے زکا چھے یو سٹیج بادا سے راشی چھے کتا آپریشن ہو کے بیا بم نہ ٹک کے گئے خواب پو وقت چھے ہو کے چھے تر ٹک شے منہ جی سا سو دا کال کولو جی مندے شگر پاوالی سر خبر بولا میترے پا تباقی باندے گرمے کا بیا اوڑا کا چھے سمرا دے میترے پوڈر دی امدم روڑ کے دے دارچینی پوڈر مکس کا گرمے پا خپل ترکاری باندے داغا نیم اچھا مچ اچھا وا دا دیر شوگر کانٹرول کائی بیا میترے او میتی دانا کی فرق تے میتی دانا او کلونجی داغا اوڑا کا بوتل کے کھیدا سہر یو چمچ یو گلاس اوبو کی اوخوٹ کوا یو کوازن دے زیادی بیو نیمبوم پکے نی چوڑ کا مازیگار چائے پا ٹائم دا آس کا شپے چھو دکے گے شدہ پکور کمان کے شدہ او سنڈ او یو چھوٹکائی تور مرچ دا پکے واچا ودا غس کا تو گورا چھ دا تر ریگولر شروع کے اخپل ڈاکٹر تا زان خیا بتا باندے دے شوگر دا بیانے کمائی کمائی خوچے کڈیر خب پریزو کے دا ریگولر خورے نو انشاءاللہ دے گلونا بام پلاس شے زکا چھے شوگر ریورسیبل دے خوکا منگ پریزو کو او منگ پدے شہینو باندے عمالو کو نو پینکریاز بیا سٹارٹ شی او زم منگا شوگر ریورسیبل شی خلق وئی دے شوگر عمر بر علاج نشتا شوگر دا سے بیماری دے چھے یوزل در تاو لگی گی تا تباو لگی گی اللہ پاک قرآن پاک کے وئی چھے دا سے بیماری نشتا چھے ما علاج نہ دے در لے گلے خو لٹاونا پہ انسان دا تا دا زمان خبر اومانا او دا شروع کا انشاءاللہ دوا براتا کوئی وچ قرآن ټول شفا ده د انسان د پاره نو دا حقیقت ده او دا شوګر چې دی نو دا صرف زمونږ د خپل ذهن په وجه باندې مونته لګي اکثر خلک وي چې ر ډیر زیات خواږه دا بنده خوري نو د تاکي ټیک ته د خوږو خپل یو غشته نقصانات شته خو دا شوګر زیات تر زمونږ د ټنشن د وجه نه دا هم ده د غنم روټي هم ده مونږ خو بس دا او دا روټي ته لګي دیلیو بالکل دا خرو او دا سپریګان او دا سمره چې د بیکری دا سمره چې د مټایانې دکان دی سمره چې د خواږه شای نه دی چینی دا د زهر ده م تاسو کو ګوري په هر یو موسم کې خپل یو فروټ راځي خپل میوه راځي کاغه میوه تاسو لک شان دیم پخپل خوراک کې استعمال وای نو زما په خیال چې تاسو ته بکری ته او دی مټایا نو تدې شي زونو ته ضرورت نه ځکه چې دا فروټ او دا شي زونو چې میوه جات نو دا سبزیان دا زمونږ د صحت لپاره خدي باقی دا بکری شوا دا مټایا نه شي دا زمونږ صحت ته ټولته نقصان ورکي تاسو ټول ډیر زیات مننه چې تاسو دا یو غنټه مونږ سره ملګرتیا وکړي زمونږ پروګرام وګورئ مونږ ته کال وکړي او زه غواړم چې اکثر تاسو مونږ ته کله کال کوئ نو تاسو مونږ ته د ستاینې لپاره مونږ ته د رای راکولو لپاره هم یو کال کوئ چې یاره زموږ په دې پروګرام کې نوره څومره بهتري مونږ راوستی شو تاسو څه نور غواړئ په دې پروګرام کې مونږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې یا ساتي انشاءالله که ژوند وفا وکړه نو میډم حشمت او سپنا بیا په روغ صحت پروګرام کې را روان زیارت باندې هم دې ټیم باندې تاسو سره ملاقات کوو تر هغې پورې اجازت راکړئ د الله په امان مونږ ته ستاسو ډېرې دعاګانې پکار دي بل زیارت پورې اجازت راکړئ الله په امان شي السلام علیکم